دارن برنامه روحی با مردم. اینک در پارک شهر نو شهر کابل قرار گرفتیم و برنامه تحت عنوان در زندگیتان دروغ گفتی را تهیه نمودیم تا بتانیم از طریق برنامه لبخند در لبهای هموطنان ما ایجاد کنیم. امیدوار هستم که تا آخر برنامه ما را تعقیب کنین. البته لایک، فالو و سابسکرایب هم فراموش نکنید. سلام علیکم خدمت شما و تمام بینندگان عزیز. اسدالله هستم از ولایت غزنی و فعلا هم در کابل آمدیم به خاطر تفریح و سرگرمی. دروغ و طبعا گفتیم خامخا. همراه وقتی که من نامزد بودم برای خانم یک دو وعده کردم که من تو رو میبرم در ترکیه. بازم تعجب شده بود که حتما مرا میبره. وقتی که برم من همراهش گفتم زنگ زدم تعجبش کردم و گفتم در این ساعت خودم آماده کو که من تو رو میبرم. وقتی که در خانه رفتم و تمام چیزا رو آماده کرد اونجا من گفتمش که اصلا امروز نشد باز دیگر روز دیگه. او زیاد از من ناراحت شد. بسم الله الرحمن الرحیم. نوم محمد رضا ده. د غزنی اوسیدونکی یم. دلته کابل ته د چکر او د بعضې کارونو لپاره راغلی یم. میشه بگوین بهترین خاطره زندگیتان چی بوده؟ داسې ژوند خو ټولو خاطرو نه ډک ده او د ژوند د هره مرحله یوه خاطره ده. داسې په افغانستان کې خو داسې ورځ به نه وي چې یوه خاطره به نه تکرارېږي. خو د ما ته ډېره جالبه صحنه او ډېره جالبه په ژوند کې مې چې هغه ډېره خوشحالي لیدلې وله هغه تقریبا په 1494 کال کې زه د حج په سفر باندې تللی وم. داسې ورې موږ رقم خلک ولیدل او د نورو مملکتونو خلکو سره موږ اشنایي پیدا کړه. کله چې دلته افغانستان ته رالم ما ته جالبه خاطره دا وه چې د ما عمر ډېر کم و او دا خلک مې چې لیدل هغه د خلک چې د موږ مخته راغلي وو یا ما دغه د هغو خلکو سینونه لیدل یا د هغو خلکو دنیا ما لیدله. ما ویلې دا هر شی په نصیب او قسمت باندې دی. یعنې داسې نه ده چې یو سړی به زیاتې پیسې ولري هغه ته به دا ښه مبارک او پاک سفر برابرېږي. بس دا نصیب او تقدیر ده. د ما په ژوند کې جالبه خاطره همدغه وه. هغه کی یعنی رفتن به حج به چی نیست. همین جالبترین خاطره بود که شما در زندگیتان یعنی پول دارایی نبود و یک چی بود یک خواست خداوند بود که شما طرف حج رفتید. بله او د خدای تعالی غوښتنه او په دنیا او په دارایی او په چالاکي او په هیڅ باندې نه کیږي. نو د دنیا د هر ژوند په نصیب او قسمت پورې تړلی ده. ولو که حج ده، که روزي ده، که واده ده، که خوراک ده، که سکونت ده، بس خدای تعالی په تقدیر کې درته لیکلي هغه به تا ته رسېږي. گاهی اکثرا مثلا تلفن که صحبت میکنیم اگر جای دیگه باشیم میگیم که اینی جا هستیم یا نفر زنگ میزنم میگیم نزدیک هستیم میم ولی خیلی دور میباشیم. گاهی اینجا میشه که آدم دروغ گفته باشه. بزرگترین دروغتان که گفتین و هیچ وقت یادتان نمیره کس منتظر ماندین یا فریب دارین یا هر رقم میشه بر ما
ما یک بار در خیرخانه در کوچه بودم در سرک 2315 برادرم مرا دیده بود زنگ زد کجاستی چون روزانه دفتر باشه ما فکر کنم شاید دفتر است ما گفتم در شهر نو هستم گفت مطمئن هستی گفتم ما مطمئن هستم ما دفتر هستم گفت بچه ما بازم برات میگم تو مطمئن هستی در دفتر هستی من گفتم بیخی مطمئن هستم در شهر نو هستم فعلا گفت پشت سرت سعی کن ما هستم وقتی سعی کردم برادرم استاد بود این بزرگترین دروغ بود که هیچ شاد نمیره که همیشه چون چند بار تکرار کرد تو مطمئن هستی ما مطمئن بودم خاطره واقعا مانده میشه میگه که اگه خالی زنگ میزنه کدام وقت میگه که کجاستی میگم فلان جای میگه از اون فلان جای سابقه میگم نه این پیر جاش ده کسی ان شاء الله تو میباشه سیاست دادم چهارای جاکوب گفت مرا تا کلا پشته ببر ما هم گنگس گل گفتم بالا شد یعنی قمیتم بالا شد این دروازه را پیش کرد ما که همینطور رفتم در چهارای در کلا پشته که رسیدم فکر میکنم که این سیاست در موتر است میگم تا شو سعی میکنم در موتر هیچ کس نیست اینمی یک خاطره جالب ما بود برنامه این بود برنامه امروز که تقدیم شما کردم تا برنامه بعدی الله یا نگهدار